واړو چې د پروګرام باقاعده آغاز د قران عظیم شان د تلاوت نه وکړو د دې لپاره زه قاری اسد الله صاحب ته خاص کوم چې تاسو ته تلاوت کوي. ما ودعك ربك وما قلى ولم آخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولن يجعل إذا فأعمى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَاسْتَحْدِثْ صَدَقَ اللَّهُ وَمَوْلَانَا الْعَظِيمُ. جزاك الله قاري اسد الله صاحب برکلی وي زاد الله لكم منا هلال سیب د سره موضوع سلام پیش کوم او زه شکریا ادا کوم ډیره مننه چې موږ دې غریب کنګر ته د تشریف راوړلو یو جهان مننه ډیره ډیره مننه کله د چا خدای کې هغه کله څوک وجلې په پوکو شي الحمدلله عباس رحمان صاحب او د دې خاندان له الله رب العزت ډیر عزت ورکړی دی او موږ او تاسو لم په کار دي د دې قدر وکړو د دې احترام وکړو او د دې مرسته او ملاتړ وکړو. داسې خو د مودې رئیسه دوی ته قومي مشري میلاو ده خو غواړو چې په دې راتلونکي الیکشن کې د دې علاقې د دې مومندو سرکاري مشري چې کومه ده په پارلیمان کې چې کومه مشري ده چې هغه پګړۍ موږ او تاسو د دوی په سر کېدو چې زموږ او ستاسو خدمت د نور کله په شانه وکړي او بل خبره دار چې دوی زمون خدمت مختم کړی دی او وسیم کوي او ان شاء الله چې بیا به هم کوي. د دینه پاس زه محمد جان بای ته پاس کوم چې راشي او یو څو خبرې وکړي. محمد جان سر زه د دې ډېر شکریا ادا کوم زمونږ د خپل خپل کندر لرالل او دې ځای کې موږ سره بل دا خبره ده چې دا د اوس نه نه ده دا هلال صاحب او هلال صاحب ګنې چې دا موږ اوس وپېژندل دا موږ ډېر ته پخوانه پېژندلي دي اوټونه هم دې له د مخکې نه الله دې وبخي یا نږدې ځمکه دې ورسره الله پاک په جنت کې شهزاده ملک هغه د دې وطن د دې مومند ځان له تعلیم زو نه چې د دې ټول مومند مشهور و پخوانه موټونه د هغه وو او اوس هم د هغه دي. که زه ستاسو ته قسم وخورم په هغې به زه ګناهګار نه شم چې پهله هلال صاحب اوټلو کې پاس کېدلو نو دلته ما پړه کې دا خوښه کړله چې یاره دا خو بس موږ خو همدغه یو ملک صاحب پېژنو که هغه اوټونو کې پاس هم شي او که پاس نه شي نو هغه په خپله پاس دی بغیر اوټونو پاس دی چې زموږ داسې یو خدمت راشي نو مطلب دا دی چې موږ نه په منډه کوي او هغه ځای له اردو کور ډېری هم راته معلومه ده او ستا بچی خدای دي که خوند هم ورسره کوي. بله دا خبره ده چې ما چوټونه ما اچول نو موږ خپل کورنۍ کې دا خواست وکړو چې ګوره ډېر خلک به راځي چا ته دېره مه بندوئ ګنې چې یاره مثال یو سړی به راځي او مطلب دا دی چې یاره موږ تا له اوټ نه درکوو پلانکي لې ورکوو دا ډېره سپکه خبره ده ته فخر خبره ده او تړه دغه چا نه وړی نه دی
او دار سړی قدرم کوي عزتم کوي خو چې چاته مړی نو هغه سړی ته دغه اچوي اوټه اچوي ما مخکې مو ته اوټونه اچولي دي د خپلې کورنۍ او یاره سندره خو ځکه ته دیو نه دا ټوله خوشحاله ده چې ریمان صاحب راغلی و او موږ ولسه چیم یې به کړی وو او دا خبره مو ته وکړه چې زموږ سرک نشته دی ملک صاحب یو بجلی نشته دی خو الله دې ښه کړي هغه راته دا خبره وکړله ویل که زه پاس وم هم دا سرک دله کومه او که پاس نه شو هم دا سرک دله کومه هغه سرک ملک ریمان وکړو راله بجلی راله راکړله نو یاره اوس موږ ده ته څنګه سترګې خوړی کړو او چې دی راشي او موږ ورله اوټ نه ورکوو او بل چاله ځو که نه بله دا خبره ده چې په غټه سطح زموږ دا سرک هم راغلې د قام بجلي هم دغه شانې ده په شواروز کې اوس د شپې په یوه بجه راځي یو بجه او بله بجه یوه هغه په شواروز کې دا یو ګنټه بجلي هغه په دوه سوه کې راشي او چې دوه میلټه کېږي نو هغه شپېته ولې هغه دغه راشي نو هغه اوبه هم نه راغورځوي ما په خپله دا کوې ایستلی دی چې ششو مې ورته وس نه کېږي او دغه ډیګۍ ته ناست یمه خو هغه هم زنانه به داسې وخت کې راشي چې هغه اوبه هغه ډیګۍ نه ډکوي بیا ته دې نورو کلو نه راوړي که نه په غټه سطح دا دی چې دا بجلي هم دغه شانې ده سرک هم دی اسکول هم نشته دی موږ څلور پنځه سوه کوری په دې سندره کې والله که بس موږ اسکول یو د څلورو څلورو کورو ما اسکول لیدلی دی دغه شانې لارې هم لیدلې دي سرک هم لیدلې دي خو زه زموږ به بس بدقسمتي نه به کېږي او بس دغه مې دغه دی په غټه سطح که څه کولی شو او پاس شلو نو مطلب دغه دې وکړي او دغه به زموږ هره نښتي چې موږ دله اوټونه ورنه کړو او بل چا نه لاس ورته وړه لکه او که ډېرې خبرې وکړم نو مطلب یې همدغه یو دی دا راغی او موږ ولیدو د مخکې هم پېژاندو چې هغه بل ځله دا پاس کېدلو نو پېنډه خان ما د دې پارس پلار دی او هغه زما اوخې دی د هغه ترلور ما سره ناسته ده نو ما په خپل زړه کې دا خو دغه کړې وه چې یاره زه به لال صاحب ته دا وټاچوم نو تاجور خان عجیب په ځای باندې دغه و اوټونه و او ستا بچی خو لیکه پېنډه خان ما دې پاره زه ونیولم ته لاسه ویل راشه ویل مخبه جانه دا غوټ به ده تاچې هلکه مال نه اچوم هغه ته مې ځان دغه کوم ویل قسم دی چې پر ټرانسفارمر پېدله کوم اورې دا خبره یې وکړه ده کله مال یا لکه ټرانسفارمر دومره دغه خبره نه ده که زما وس وشو په خپله بیا واخلم زه به ته بیا هم کلمه تېره کړم چې هغه وټ ما هلال صاحب ته واچو او لا تر اوسه پورې ما هغه ته ټرانسفارمر هم نه دي ویلي دا ډېره یو شرم خبره ده چې خو دا یو خبره ته کوم خیر دی دا وټونه داسې شی نه ده چې یو سړی شپږ ګڼي ګوره سو بای سو بل یو سړی نثار شلو یا مثال ساجد شلو هغه هم سل وټه واخیستل او هلال صاحب هم سل وټه واخیستل یو برابر شلو یو چې زه واچومه نو هغه پې پاس کېږي هلال صاحب دا د کروړونو روپو خبره ده دا د اربونو روپو خبره ده چې هلال صاحب په دې یو وټ باندې پاس کېږي زما نو مطلب دا دی دې تر یو سړی سوچ وکړي که نه یو وټ کې دومره دغه ده چې دا ګوره یو سړی سپک ګڼي مړه خو یو وټ دی په دې یو وټ باندې سړی دغه ته رسي سیملۍ ته رسي او زموږ دغه که خیر ایمان دی او دغه اسلام دی که خیر او دام جبه ده دام واده ده که خیر موږ بنده له اوټونه ورکو دا زموږ رور دی مخکې موږ له ورکړي دي اوس بیا ورکو او بس په دې کې نوره صدقه خبره نشته دی ګنې چې را